په مثال یادې کو مونږه فی الحال په جنگ کې ګورو کمال نه پایلو مونږه مراد د محمود غزنوي تاریخ داستان لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان وینا د افغان لرو وینا د افغان مونږ د محمود غزنوي تاریخ داستان لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان د شریعت په خاطر د امارت په خاطر تیر یو لسره مونږه د شهادت په خاطر د مو هدف د دې هدف د لارو یا لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان وینا د افغان لرو وینا د افغان د مو هدف د دې هدف د لارو یا لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان وینا د افغان لرو وینا د افغان نوې تکتیک لرو قوي عزم ایمان لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان شرعي نظام نه پیزو د همکاروان لرو وینا د افغان لرو وینا د افغان په مؤمنانو باندې په مظلومانو باندې چا چې یرغل کړی دی.